د ملي مصالحې شورا وایي طالبانو له دوی سره د راتلونکي حکومت په تړاو د یوې طرحې مسوده شریکه کړې چې د استانبول په کانفرانس کې به یې وړاندې کړي. د مصالحې عالي شورا مرستیال عطاءالرحمن سلیم چې د سوراتمې په مناسبت یوې جوړې شوې غونډې ته وینا کوله وویل چې طالبانو د سولې یوې طرحې باندې کار کړی چې د دې طرحې مسوده یې له دوی سره شریکه کړې ده. طالبان روی یک طرح کار کردن، خاکه یک طرحشون به مام رسید. امیدوار هستم با تلفیق از هر دو طرح ما برسیم این در مجموع مردم افغانستان، هم از طرف نظام جمهوری اسلامی افغانستان و تحریک طالبا، ما برسیم به یک طرح واحدی را که دو هم سعادت و رستگاری دنیای ما را دو بیابیم و هم سعادت و رستگاری آخرت ما را دو بیابیم. نوموړی همدار از وایي دوی هم د استانبول ناستې لپاره پر یو ټولمنلې طرحې کار کوي چې یاده غونډه کې به یې وړاندې کړي. نوموړی همدار از د مسکو په غونډه کې د طالبانو د سیاسي دفتر مرستیال عباس تانکزي خبرو ته په اشارې وایي چې طالبان د سولې لپاره اراده نه لري. طرحی که هم استوار بود، استوار است بر واقعیت‌های عینی جامعه، طرحی همشمولی که خواست مردم افغانستان بود، طرح همشموله که ما باورمند هستیم، عقیده داریم که با الگوگیری از همچو طرح ما میتونیم با تمام ناملایمات و با تمام شرایط بدی که در گذشته باعث خانمانسوزی ای جامعه شده با او خاتمه بدیم. همدار از دې غونډې ګډونوالو له ښکېلو لورو څخه د اوربند غوښتنه وکړه او ټینګار یې وکړ که ښکېل لوري سولې ته ژمن وي باید اوربند وکړي. دوی همداراز د سور اتمې ورځې څخه لمانځنه وکړه او پر حکومت یې نیوکه وکړه چې د دې ورځې په مناسبت یې هیڅ مراسم نه دي نیولي. طریق مجامع بین المللی طرفای درگیر جنگ در افغانستان و عامیای مخالفین فشار وارد شود تا طالبا به خواستهای مردم افغانستان تمکین بکنه. اگر چنین چیزی صورت نگرفت، ای را بیاد داشته باشند، باز مردم افغانستان از عزتشان در برابر هر توطئه دفاع خواهند کرد. وقتی که به پروسه صلح میریم، در پروسه صلح آتش بس یک اصل پذیرفته است، چی در صدر اسلام، چی در سیاست های خارجی که ما در روابط بین الملل، در سیاست بین الملل، در حقوق بین الملل، در تمام ابعاد وقتی که میبینیم، در تاریخ افکار سیاسی ما وقتی که میبینیم قبل از اسلام، پیش از اسلام، در نظام معاصر، آتش بس یک مقدمه برای صلح بوده. افغان چارواکي داس مهال د استانبول ناستې لپاره د یو ټول شموله طرحې پر نهایي کولو خبرې کوي چې په پام کې ودا ناسته د اپریل په 24 نیټه ترسره شي، خو دې ناسته کې د طالبانو نه ګډون د دې سبب شو چې دا مجلس وځنډیږي.